وشون جهداد دے شپک جرے بزمکا دا نیمه دا دیشوا سلور دا دو دا دیشوا لس دا پینز دا دیشوا شل دا لس دا دیشوا بس دا دیشوا ولی ابویه او دفاع دا مور پلار دا مڑی السدوس شپک مالا دا مور پلار سبی نو دا مور خو پا زوات مور خو پا داکیم دن کیره شی خپل دا مور دا نو زوات الفروز کم دن کیره شی زوات الحاکم دن کیره شی خودلت زوات الفروز دن پلار پا عصبو کم دن کیره شی او پا زوات الفروز کم حسین مقرش دے نو پا دے کی زوات الفرزم دے او ناری دا هم دے نو فرزم شتا دے او شپگم ای چویل نظاہر کی معلومی کی چویل ولی ابای اصول شپگم باخری شپگ روپی دی یو روپی بالی شپگ جریبال یو جریب بالی نمویلی کل واحد منهما خاری ولشپگم ورکا یاری ولشپگم ورکا نسو یو جریب دی یو شو بل جریب دا بل شو یو روپی دی یو شولا نکدا منویلی یو روپی دی دوارا و شرک که دا و اتانی که دی جریب بانی ماو اسویلی هر واحد دا پار شپگم شولا نو شپگ روپی شوی یو دا دو سلور پار شوی سلور جریب شپگ جریب ازمکا دا یو جریب دا یو جریب دا بل سلور پار شوی اس دانور دا چا دی کچرته دغه سړی اسبه چرته شته نور جو اغیته ورکا رونی دي پدې پوښي ګرونه ځامن خطا شو رونه کو نه ورکي او کمشته دي جو بیا پلار ته چې دغه پلار عصبه دي او دا مثلا په میراث کې یاد درا چې په میراث کې نیمه راغله نو دوه تقسیم شو سلور کې نیمه نو دوه درېمه نو پاتره چې په درې میا شي په دې تقسیم شپږم په شپږ دې تقسیم چې سلور دی سلورم سلورم پکړه سلور دې تقسیم چې اتمن اته تقسیم دا په یاد و اکدوا کثر پکړه شنو یو بل بګزار پکې یو په کیوه بل په بل کیوه مما راغینا ترکا چې پری دا مړې ان کان هو الکشر دا پر اولاد کاوات نارینو کزنارو کنارینو یو ټول لاغش اکزنو نیمه لاغش اکلانه زنان دوارو للذکره مثل حظ الانثیین کیا ولروا نیمه او د یو مولاد لپاره شپږم او د بل لپاره شپږم او کچرته یو طرف ته مور دا هغه په شپږم ورکه بل غاټه پلاج ټول دار پاتې ان کان هو اولاد وو په لمه کوله ولد اولاد نو ور ثوابوا میراث فارغ فقط مور پلار دی بل امه ثلث مور له ورکه دریم پرسو باقی ځا شو باقی ټول د پلار او ذکر نکو ځکه ما قبل د کلام د فهم کیږي ځکه چې میراث خو خدای قدر دي نور څه کویشته دي نو چې مور درې مور باقی د لار بیا پکې ګوره د پلار سو شو د مور درې مور شو نن دوه هي بیا پلار لاړې دا پکې ګوره وان کان هو اخوتن کله سید فارا خین دیرونه دي امراد د اخوانا عادت من لو اخوتن من غیر اعتبار تسلیسه دوار خويندې دي ټول خويندې کټولونه دي دار طرف نشوي اخوا جمهور على ان المراد بالاخوه عدد ثم لو اخوه من غير اعتبار التسليس برابر اخوه دي اخوات تيرونه دي خويندې دي د مور پلار دوار نه دي کله یو طرف نه دي خو چې خويندونه په امه سدوسو مولې ورکه شپکما یو سړی مرده خويندې لري رونه لري ګډوډ لري د هر طرف چې د پلار نه کده مولې ورکه شپکما او من بعد وصیت من بعد اخراج وصیت پس پر کول د وصیتنا پس را وستو د وصیتنا وصیت په مخ کې کوي پس د وستو د وصیتنا یوسی بها چې وصیت کې دا مړې په هغه باندې او دین پس تور کول د قرضونه قرضې په مداشي وصیت په مداشي نو وصیت په اړه کې خدا مسله شو چې وصیت په ثلث چلیږي زیات نه چلیږي ابنا په قول حنفي باندې کله ثلث په زیات وشو او ورثه نه کوي هم دی ول ورکی یو دا مونږ وایو چې وصیت به غوړې وارث ته نه کوي اګه چاو کړ مثلا او ورثه به اندار ته کوي هم به احترام نشي دویم رسول الله بزیات نور کو کزیات کړي او ورثه احترام نه کوي بیا هم څه پاتې شي شوافی نه د ثلث نه بزیات نور کوي او خپلوان ته باندې کې دی شي او بیا وصیت ورسته نمبر دی او دین مخکینه دی او ظاهر کې وصیت مخکې ذکر شوی دی ځکه د دین ورکول خلک مني چې په دې مړي قرضه را په د وصیت په اړه کې خلک نه ورکول غواړي نه ځکه چې پس ورکول د وصیت اهمیت ته اشاره شولا په دې پوښي آباؤکم و ابناؤکم پلرون استاسو زامن استاسو
دا اب دا پلار مراد دے او دا مراد نا پلار نا دے اصول او پرو نا پلارونا نکونا دسے پسی لارشا او زامن او نوسی او کڑوسی پسی قتل آرشا اصول او پرو او لونا پکم دنکا مین دی پک دنکا اصول او پرو نو آباؤکم پلارونا او مین دی نکونا او نیاگانی نوسی او کڑوسی دا ټول نوسی او کڑوسی دا ټولی لا تدون ایوم قبولیکم تاسو نه خبر چې کوم یو تاسو نږدې نفعا په اعتبار د پیدې د دې پیدې الله تعالی دي د دې وجنه فیضا من الله دا مقررتیا دا پر ذلک ویتن دا مقررتیا طرف د الله نه الله پوجن کې دي او حکمت سوال لري سکي دا خو د بچو مسله شو دا خو د مور پلار مسله شو اوس پکې ولکم نسما ترکا سړی ژوندې او خره امر شو نو د خري بچشتي او کنه وای نه نیم مال بسوګه خلی دی ولکم نسما ترک الا يكن له ولد خذ مسوا د خري بچی شي نستانشته نه د بل نشته د دې خري بچی نستانشته نه د بل نشته نو ته بخلی نیمه که بچه ستان لے کر بل نوے بیا وستانی ما نئی بیا وسی اول کاغذ ویرے طول مال داغ دے تالا پاکی سلورم درکو اکا چرتا لور دنا غیل با نیمو ورکو کدو دینا غیل با دو حصے ورکو سلسین با ورکو دا پاکی آتا فا انکان هن ولدن کدا غیولاتو فلکم ورکو یستا سلورم دا مما ترکن حقینا چی پریدی او باقی دا ورسو رسول باقی با ورسو دا گوری ستا پاکی سلورم شو باقی چا دلال باقی یوز ویرے طول داغی دو زامن دی ټول داغه درې زامن ټول داغه ګډوډ دی د ذکر صاحب حسین یا ولدا نیمه دو دی سلسین درې دی سلسین او من بعد اخراج وسیل پس د پروتوکول وسیتنا یوسین جو وسیل د خدي بها پایمن او د پس د پروتوکول قرضونه دا سړی باندې د خدای مړه و سړی مرده او خدای پادشاه ولهن الربع دا خدای فاصله مړه کیا ولا سلوره مړه کدودا سلوره مړه کدریرا سلوره مړه کسلودی سلوره مړه کزیات فرض کې هم سلوره مړه مما ترکنا تاسو پرې کستاسو اولاد نو دا دی خزینه اولاد کړه بلني خو چې اولاد دینو نو خزله بورکه سلوره مړه که اولاد دیونه غیله بورکه سو اتما یویله ماتما دوله ماتما دریوله ماتما سلوره ماتما کفاره کوم د سلوره زیات پرسبو نو ماتما فإن كان لكم نصرت پر اولاد دلیل کده بل له نصمو مما ترکتم مما دی وصیتین توسونه پس دا چې وصیتو کې تاسو باغې باندې او دین پس پته ورکوزما وې دا قاعده شوله هر سړیو د خدي چې شریک شي په jihad کې دواړه خوندان دي دواړه خدي په هر ځای کې دواړه بچی دي نو jihad یو دی نږدې رشتہ یو څنګه نو هر ځای کې به خدا د قشان پانی باندې روانه اوس پکې بل څه کلاله کلاله کله مال تمویل شي کله کله مورث تمویل شي کله کله وارث تمویل شي کله بوج تموي کله حاتی ته دلر چا پیل شي لکه اکلیل تاج ته وي مدلل خپلوان دي لکه رونه خپلوان دي ترونه دي رونه دي اولاد نشته نو کلاله سوکو احاتی ته وي سوکو کله بوج ته ویل شي بوج شي سره خپلوان نشي نشته لکه دا وان کان که یو سره او رجل ایورث په میراث کې کېده چې دغه خلک میراث وي او کلته حال کونی کلته ذا کلاتن خاوند کلالیو کل کلال ستړیتوب ته وي احاطه ته وي ان خپل دو والد او ولد نه دی والد او ولد نه دی نو چې نشو او د کلاله او امراتن کلاتو یا خد دا غم کلاله ده یعنی خور ده هغه چې کوم دې مړه ده یا دا وارث خور دا یا مړې خور دا څه چې دا مړې کلاله ده ولهو د حد پر اخن رور دی یا اختن خور دا او دلته لیکي مراد اخ اخ نه تسره دلته د مور طرف نه خور دی او له ضمیر راځي شاته له لهما و نه ویلې ځکه شی مخکې ذکر شي په یو او سره یو تی مراد وي یو شو لهما ځکه نه دوه مراد دي د پار د دک سړي سره اخون یوده یا اختون خور او دمور فقط نو پدی عام مفسر قائل دی حتی چې بعض پدی اجماع نقل کوي او قرات پکې دی د سعد بن ابي وقاص يقرأ له اخون اخت من ام وعن ابي من الام
پدې پوښوي نو پدې لحاظ سره دام پکې دنکا فلكل واحد منهما د حدیث فاصله الثلث که خور د شپګما کور د شپګما دا شو دا خدامونه دا خدای اخیافي شو خو سره دا غینه زوات الفرض دي فإن كانوا كذا قخوان دي مرسو اکثر من ذلك زیاد تیور ندی زیاد تیور ندی او زیاد تیور خول دی گرن دی پاو شرکا پی سلوسی دمور پوجه رشترا نو دمور خصول سوی زیاد میراس نشت دی سپاگم دا اس درهم دا سلورم نو درهم زیادی کی نو دی طول شریک دی پدرهم وکی درهم بودی دور که باقی دو حصے وفادش نور چاور رسو او بسو کی یا بصفات فروز وی یا بعصب وی پس دا استو دا وسطنا چه وسطو چه باقی منی مڑے او پس دورکل خلق غیر مزار و نقصان بدیشی دا سوالے که دی پداش حالت کی دی با ضرر نسی ورسو نورتا چرسی سمالا دا بنی چه پاومان دا پلانکی وارث دومره قرضه رضان نبا اقرارات نکی او دا دریم نبا زیادتا و وسیعت نکی نقصان بنا رسی وصیتا من اللہ یوسیکم اللہ وصیتا وصیت کی تاسو اللہ حکم درکی تاسو حکم سرپتا اللہ اللہ علیم و حلیم دے فودن کی و حلیم وصیتا موارد دے حدیث کی رازی میراثی ذکر خواہ او زگور روان یما فرمائی نبی کریم سلام چې ګوره زه روان یم او تاسو د میراث مسلې زده کړئ د میراث مسلې زده کړئ دلته پکې د میراث مبارک بحث کوي اول شيء نزيعون من امتي په دنیا کې اول به د امت نه ختميږي څو میراث تعلموا الفرائض وعلموه الناس فإنه نصف العلم نیم علم داله دا سی پسینو گورا انون سباجو ختم شوئے ما احادیث الستل احادیث گرازی دا ٹون اور رستے شے بپاتکی پا دنیا کے منزو پا دنیا کے بپاتکی اور رستے سے منز بپاتی نو پسنائی یو زمانہ بارش صرف منز بپاتش او دا اول نا چه ختمی گی نو ماتا سوی چه میراس پا ختمی گی تلک حدود اللہ دا دا موارث مسئلے دا حدود پابندی دا اللہ دی احکام محدود دی شرائع دی تفصیلات دی سوچ تابش اللہ و رسول دل نبی کی جنتون تا شری لاندین والے ہمیشہ پکوسی کی او دا دا کامیابی لویا سوچ نافرمانیو کہ دا اللہ و رسول پٹول احکامو کی بوازو کے او تجاوز دی حدود اللہ نا دل نبی کی اللہ پاک ورتا چھ ہمیشہ پکوسی دا پارا عذاب دے موہین سپکو وفي ختم الآيات الموارث بهذه الآيات اشارش ولا چې میراث مسئلے کو ډېر خطرناک دي احتیاط پکې پکار دی فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم من قطع میراثا فرضه الله ورسوله قطع الله میراث الجنه یو سره چې میراث کټ کی الله به د جنت نه د حصہ کټ کی دغه خلک دا کوشش کوي چې میراث ولور نکو کنه دا میراث روح تفاتکی چې ود تفاتی نشي پلان کی تفاتکی د تفاتی نشي نو چې میراث کټ کین الله به د جنت نه میراث کټ کی بل پیش کې خل الحاکم مسؤول الساعه لا تقوم حتى يقسم تعالی میراث قیامت والا قائم کی میراث باندې تقسیمی کی اسوب دشمن په مرګ باندې نه خوشالي کی دوی پروانی ظالمان وضعیت شوی دا ټول خبرې وي اوس نور مسلې کو واللاتی یاتین الفاحشه من نسائکم اغا زنانا چرات لکی قبیح تا یو ناکار اشتا او دغا اللاتی سو من نسائکم دا زنانا استاسونا دا اس احکام دی تعلق نسی دا سرو خضو دور سرا دا میراس نفس او فاحشا مشتد قبحو اذا هاگئی قباحت دیر سخت وی او مدیر مستعملی کی ببت فعلی کی او مراد دل تخطشو اللاتی سر تستشهدو علیهن گواهان مقرر کی پاغیبا دی اربعتم منکم سلور تانا پسان کی اس طالبان بوجان پوئے گا نا اربعتن دے چه دا عدد مؤنث شی مادود مذکر وی نو اربعتن شو دا مؤنث نو اربعت رجال شو پدې کې خزي گواہی نشي کوله او دل تحديث پیش کو هدايه بدوی قال الزوري ما دي سنتو من رسول الاسلام والخليفتين بعد الله يقبل الشهاده النساء في الحدود د پیغمبر خدا سلام نه او د ابوبکر صدیق او عمر فاروق نه دا طریقه روانه ده چې د خدو گواہی په حدودو کې نه چلیږي د خدو گواہی په حدودو کې نه چلیږي او سلور ول مقرشو زکه زنا غره سړی به زکه کوي سړی به زکه کوي خزه به زکه کوي خپلوان به زکه کوي
نو دا پرده الله اچي په بندګانو باندې یوا بل دا چې دوته نه غواهان به سړي لپاره شي او دوه بل خزه لپاره شي نو په دې حسلو یې ذکر کړو دا اول حکم شو فامسكوهن في البيوت بند وساتي د غزنانا په کورونو کې جیل ته واچوي قید ته واچوي چې قید خانه ویل خلک کوي کوټه کې ساتي حتى يتوفاهن الموت حتى چې وفات کی در مرګ دا توفین مراد پوری والی مرګ مرګي کومه مړی کړي ما د سینې شو ویلې یعنی پوری واخلی مرګ ختم شي او یا بول الله وګرځي یا ولار حکم براشي چې دا حکم شو دا اول سر بیا سوره نور راغی الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما خذوا عني قد جعل الله له سبيلا والي زمانا والي الله ولا پیدا کړل حکم تقشو یوشوا بال حضرات منسوخ شو لیکن مخکې موږ منسوخ هغه شی جوړ شي مطلق وی دا هم مقید دی حتی يتوفاهن الموت او يجل الله ولا رسول نسخ خبر نکوه دلته دی وجه شیخ ابو سليمان الخطابي نسخ نشته دی دا خو دی غایب ولا واللذان اتيانها منكما کسان دا عمل کوي پتا سو کې دا بات خشه نو واللذان هغه سره او هغه خزه او الذي هو مذکر د پاره دي الذي مذکر د پاره دي نو تغلیب باب واسع ده نو سره او خزه پکې دا نه دن لکه هغه سره او خزه شرال کې دي فاحشه تا پتا سو نو بیا بسې نو باج حضرات هدایت په حکم کې مخکې کا نو فآذوهما ضرورت رسوي نو بیا کته واچوي نو بیا پسې ورستلار سره نو یو خبردار شو دویمه خبردار شو چې خځه قید ته واچوي بهر وګرځي نو او تا سړی چې دې سړی ته فآذوهما د سړی راځي زور نه ورته کوي په سپلو یو هي دا پکې دا شو واي فررات نسخت الآية التي مخي قيد تواچه وزره دا منسلاس شو ابو مسلم وي نسخ نشلی اول خبره فآغ زنانو کدا چه آغا یو بل پوری زان مجیغیت صحاقات وي قيد تواچه او دا واللزانی پس سیو خدا کی ذن نوکروا چه بدفعلی تشی زرسو دا پلائتینو کشو او دا زنات حکم سراوان دی لیکن دیوی دا خبر ٹک نشاوی دی جاو سپرین بحث دی ابو مسلم پکې واللذانه دا پلیواتت کې واللاتی دا پزنانو صحاقات کې یو خبر شو سو کوی نه واللاتی زنانه شوي ازما سړی شو ورشو اسو کوی دایات مخکې شو هغه ورسته شو دا اختلافات دي په دې مسله کې حکم دي او بیا په دې باندې غټ بحث کړی شوی نو دا هغه نه پس دی جیل تواچوي فإن تابا وأصلحا كدي توبه وستل خپل عملنا بالعمل دستو مختواره وي بشك الله تواب دي او رحيم دي توبه قلون کې مهربان دي انما التوبه على الله بشك قبول د توبه فالله لازم دي على للذين فارسين عن سوچ کوي بدی بجهالت به خبره من یو خبره مخکې کړی دا بیا به واپس وکنه فالله لازم او کلمه د اعلی د لزوم د فالله شی لازم شته او دلته فالله لازم توبه په قبلي خامخه دا مې پوښتنه نو جواب مخکې مونږ کړی دی بیا وایي فالله لزوم شته وایي نه شرعا لازم کړی عقلا نشته فالله عقلا او شته فالله شرعا قبلهم خامخه قبلهم نو دا پتی علا دا قبول شو دا الزام شو خو په طریقې د شرعي او نشته دی په طریقې د عقل باندې شاوی دا علا په مان د عندك او جهالت ویلی شي به پوهیتا خبر نه دی چې دا ګناه دا او کنه دا خبر دی خو څومره ګناه دا دین خبر نه دی ګناه نه خبر دی خو د سزا نه خبر نه دی نو دلته وای مجاهد وغيره كل من عصى ربه فهو جاهل حتى يدبران خلاص فتادوا اجتمع اصحابه وسلم وان كل شيء عصى به فهو جاهل عامه كانوا غيره دقس ابن عباس ما هر ګناه چې څوک کوي دی جاهل خبر نه دی خبر دی خو د دین خبر څومره غټ دی دین خبر نه دی خبر دی چې غټ دی خو د سزا نه خبر تفصیل نه خبر دی دا ټول جاهل نو په دې له حضرت جاهل شو ثم يتوبون من قريب بیا توباسي نزدې چا پکې لیکلي دي
چې یو کال پس د ګناه وباسي او اخر کې راځي سو ګور چې ملک الموت راغلی نه اکرامات دنیا كلها قریب شروع هي په ماره کې غیر شروع کړی نیوی د هغې نه مخکې يقبل عطو طرف دې ما لم يغرغر احمد والترمذي عن عمر خبر وشي بل روایت پیش کړي ابن ابي شيبه حضرت انسنا وعزتك لا اخرج من قلبي ماذا ماذا زمان استغفر قسم چې روح بني ادم کی زبتی وزمنو الله زي توبهم قبل ما صبر چې روح موجود فاولئك كان يتوب الله عليهم الله بقبول توبه په ایمان دي دوشک الله عليم وحكيم ولا توبته نه قبول توبه په الله تعالی قسم چې کوي بدی حتى اذا حضر احدهم الموت فهغه حادث یو تن تمر قال اني تبت الان واسمي توبه مرګ ویری توبان قبليين ولا الذين يموتون هناك كان چمري بهين د کفر کې دا غیب توبه قبليږي لکه دې بل پدې کې بیا فقها او بحثونه دي عقاید کوم بحثونه شرع قاعده ولا یو توي ایمان الياس او بل توي توبه الياس یو سره د جنن او مې شي ایمان راوړي قبول له واینا اتفاقا خلافا لابن العربي غوي د دم قبليږي د فرعون توبه قبلي او ډیر خلک وي نه قبليږي د اجماع ونه پیش کړي یو توبه الاصل کافر نه مسلمان له خدای ګناهونو توبه شي د جن او مشي توبه قبليږي نه قبليږي بعد وي نه قبليږي د وسه ویل کولا سو کوئی توبه قبليږي ایمان شته په توبه الاصل بحث ته او په دې بلکې او شیخ اکبر وی چې د ایمان د کافرونو قبليږي حتی چې فرعون تم په لاره خبره جو بوزا بحث کوا دا کسان ته کې په عذاب الیم عذاب فرماک یا ایها الذین آمنوا لا يهلكم ان ترسل النساء كرها دا اوس د پښتنو یو بل عادت ته دا خذ زمونږه کونډه دا زما ضرور خذ دا مې تر خذ دا مې ماما خذ دا زمون کونډه دا پسوک منی غنالیا به ز په خپل علم یا به چاله ورکو پیسې او په اخلمه دا خبره څنګه دا ځواني هوا یا الذين امنوا عادت جاهل ته امرتان ولا مرسو دا سره چې مرسو جینې مفارشوا یو سره خپل پورته شو جامه په واښو دا زما شو لکه خسته بوا په کار وستا کنا کار بوا کله ساتره حتی چې مشي میراث پیدا روایت بخاری او ابو داود سره مرسو خپلوان حقو بمراتی کباغه په خپل قبل ور کوي یعنی په میراث کې خري شي راځه پس نو حلال تاسو انت النساء په میراث کې وړي خزي کرهن مفعول ثاني یا کرهن حال چې په میراث کې وایي خو کارهن حال حال کونهن کارهات چې هغه بدګنی او ته زما په میراث کې یې نه دا خبره بنه کې خو په میراث کې یا میراث د فقط په میراث کې وایي خو کارهن په لاس حال چې هغه بدګن کې یا خو په میراث کې مهره او یا مال د خو مال په طریقې د کاه په زور باندې په زور د میراث سما شو دا هم غلط دی ولا تعذلوهن مي بندوي لتسلوا بعض خذ مطلقه بیا نور کوم چاله واده بنه یا زما ضرور خذي او پلان کی یا پلان کی ته په کور کې نهسته نکاح بنه اړه بنه کا کې د میراث ما ترا کې د خپل میراث ما ترا کې نو ولا تعذلوهن مي بندوي لتذهبوا چې واخلې بعض ماته ته چې بعض کمال ول کړی دا پټې نمستا شو هو الا واستای چې تواده نه کې کواده کې بیا پټې به ما ته واپس کړي دا کوټه به واپس کړي نو خطاب یا خوندانو ته خوند ته وي چې خله طلاق کړه نو بیا قید مساتا دی بیا کار کوي چې به تر خلعو کی یا دا چې ورثو ته خبره دا چې ورثا الا یتنی فاحشه مبینه مگر راتلوشي په پاشي مبین بیا قید تواچو چې ونه تختی حد په قائم شي وعاشرهن بالمعروف ځان تیروي گزاران کوي د خسر په معلومه طریقه باندې چې شرع مولت خلاف نه وي څه مطلب ځان او سنبالوا خلته ځان سنبالوا تم پرې پوښي او معلومه طریقه لاغي د خدمت سي پاین کړئ کتا څه اخذ بد غني داغي صحبت نو خیر دې بیا هم ساتي په آسان تکروشم زیاده صحبت غني وشي او بغیر الله تاسو پر پاک خیر کثیره خیر کثیر پاین کړئ فاصبروا عليه قضاء جزاء نشله دغه جزاء به سي مرتب په شرط باندې صبر کوي او ځکه ګیمو
خبره پوښي الله په دې کې پیدا کی او چی په پیدا شي وین ربتم استبدال زوج مکان زوج وفتل تاسو بدلول یو خدي په بدل د بل خدي دا پرېدمو هغه بل اخلم او یغی له دومره جیداد ورکړی دی اپټې به واپس کو وآتیتم احداهن قنطارا ورکړی تاسو یو ویل قنطار ډیر غټ مال فلا تأخذوا ما فلا منه لا قنطار شيئا صو اسمنا لي التأخذون ويأخلي تاسو بوتانا دوجد دين تاسو بوتان کوئی باهتینا دروغ بجو کې چې پلان کې کار دې کړي او پلان کې دې کړي دې پلان کې دې کړي دروغ په لګي و اسم مبینا پدا حال کې تاسو ګناه کوونکې پړلا غبان دي ډېر مخکنی خبر ده اوسنۍ تبیا و په دې وطن کې سو مسلې دې په دې وعده او کوجن کې او ټول غلط یو اوله مسله مخ تاسو نو ویلې بیا وایم دا سره د نکارو دا د خري د نکارو نکاح وسته وي چې کم سره وکالت د پرند نه نکاح وشو د دې خزي بد دې سړینا 70 فرد نه دا وسه مردان تزي په خبر ته بزي په فادي کې بزي او جوړي جامي ولا اخري او ګرځي وسره ولې ورور دي څنګه ورور دي پلان نه پیدا دي بور نه پیدا دي رضای دي نو څنګه ورور دي نو نکاح ولته نه و دا وکیل دي زموږ وطن کې وته یو دا مسله خلاص کوي دا نکارو معنی وکیل ښا ځدې څنګه وکیل دویمه مسله پکې دا ده چې نکاح تړي نو وایا درکړی می دا درکړی می وا درکړی می دا درکړی می وا یعنی ماضی بعید ځکه چې په کتابونو کې صيغه به د ماضی نو دې د ماضی نه واغسته ماضی بعید خود دار می کړه کنه د ماضی نه ده قبول می کړه ماضی نه ده دا دویمه درېمه غلطي بار بار بوایو بار بار در کړی می وا در کړی می دا در کړی می دا در کړی می وا قبول کړی می دا قبول کړی می وا دا په کوم کتاب او درېما محصول یو کم 50 دا په کوم کتاب کې دي ته وایي دا څه دا به څه جاهل کوي غټ غټ مولیان ورته خلک دی هغه دا یو کم 50 مهر شرعي دی او دا ویل یو کم 50 کو چې 50 شنی بیا په لازميږي قربانی باقی په 50 قربانی لازم دي 50 شین به سر سایه ولا کې بیا زکات کم ځای کې زکات ورکړي ان دا پکې بل مسله ټول ناروا ټول درو هیڅ سند نشته یو ځل زما په کې شان نکاح تړله نو ول مہر علامه تراز یا عربی پټکیږي په خپل یو کم په شرعي نو چې اوس نکاح تړم لاول زه خطبه د نکاح ولم او بیا ورته ما د جنینوم سره پلان کې دالک سنوم دې پلان کې د جنین لپاره په قبول څوک کوي دالک لپاره په خبره کوي په خپل درکړې مې راځه قبول کړې در مې کړه قبول بس مبارک شه درې دغه کې ساګه درې دې په خبره کې باندې وایي د مستعمل او مہر بغوره سي یو غټ ملاو هویل هم نشه هغه به تر طویل زمانه مقتدیو خوشالګر کې ناسه هغه ویلي هغه ملاسه بوته شي زولګن ابن کثیر نه حواله ورکړه دا مدارک نه حواله ورکړه ابن کثیر وایي یو ځل حضرت عمر فاروق تقریر کوي ايها الناس لا تغالوا في صدقات خلق مہر مړي روي کدا د مہر دا خبره دا د قدر قیمت خبره د پیغمبر خدا د بیانو دا غدلونو بغیر زیات او د پیغمبر خدا د بیانو مہر څومره 1500 دلونو 1500 نشوي لشل ربوتا او کی سلور ته ویلې شي سلوي ربوتا نو 1500 دا پکې هم چې پیغمبر خدا بیان 500 نو 500 البته ام حبيبي سلور ذلك اتذلك شپږ ځله زمانو سيري سلور خودي فغول د حبش بادشاہ د خپل طرف نور کړی دام پکې یاد و دلته حضرت عمر دا ویلي یو خضر پورته شولا امیر المؤمنین توای امیر المؤمنین استاونو کړه الله ویلي الله فرمایي ان اردتم استبدال زوج مکان زوج واتيتم احداهن قنطارا ډیر شی ور کړی دی قنطار او قنطار تاسو باندې لفظ زرا دول زرا شل زرا دیش زرا صلیح زرا 50 زرا هواي د غوای سرمن تک د سود هم پکې وای حضرت عمر سوي خدا پوښو سړې پوانه شو تزوجوا ما شئتم ابن کثیر ګور کړ
نو دا خلق خبر نه کنه چې مطالعه نه یمي کتابونه کوي خو بس دا فقه اصل ویل دا په دې کتابونو کې وایي نو چې بیا راشي نو چې څنګه خلق کوي اقصب دې کوي او کتابونه به ویلي د وی چې لکه کتاب دی ویلي او ما په سبق ویل دي کوم کتاب دی ویلي په کتاب خدا شي نه راغلی نو دلته پکې نقل کوي ښا دا ذکر ته ما چې مالک کلی په وخت کې او چاپ مور کړی مې دا ویسه ولا نو چې ویلو نو هغه پکې بیا څه جواب نه وسره دلته دي عن عمر كان عمر الخطاب احمد بن حنبل الا لا تعارض استقامه النساء النساء فان لو كان مكرهم في الدنيا والتقوى عند الله كان اولاكم من النبي صلى الله عليه وسلم استقر مسلم امراه النساء ولا استقت امراه من بنات اكثر من 12 وقتا دول سوقي يوقي سلويق شلنا سليل زرشوي او بزيك نشم برادي وان كان رجل يفتري بصدقتين لا يطاع كن عداوه من نفسي زريت خپل خليفه مار مختلاش بيد دشمني فيراشي رواه احمد وقاتل هذا حديث حسن صحيح وطريق من القرى ان عمر قال حافظ ابو يعلى ركب عمر الخطاب قال ايها الناس ما يكسالكم صدق في صدق النساء تاسقل ده محركوي وقد كان رسول واصحابه والصدقات بما اربعه مثل وصوروبي فما دون ذلك لو كان اكثر في ذلك تقوى عند الله كرامه لم تسبقوا اليه فلا عرفن ما زاد الاسباق قبله اربعه كچار فلوسم زياده کړي پدې پوښوي دا ګورې ته ونشي ثم القادره امراه من قريش قال يا المؤمنين هيتنا الناس ان يزيد من النساء الاربعه مدرهم قال نعم قال ما سمعت ما انزل الله في القران واي ذلك قال ما سمعت رسول الله ما سمعت يقول واتر من قنطر قال لهم مغفرا كل الناس ومنهم ثم رجع فلكبن من فقال يا الناس اني كنت لهيتكم انت النساء في صدقات اربعه مدرهم ثم شاء يتم لي احد ما احد ومن طاب نفسه فليقال اسناده جيد قوي بل روايات لا تغالوا فيه نساء قاتمة ليس لك يا عمر يا ان الله يقول واتر من قنطر من ذهب فلا يحل لكم ان تاخذوا من شيء ان امراه خاصمت عمر فخصمت خذ زور ورشف عمر ماني بل روايات في نهتا واي بل روايات قالت امراه من صفه النساء تلنج خذوا في انتها قسم سرغه بوده فچختوا ما ذلك استحق نشري ولما واتيت في هذا النقطه فقال امراه الاصاب رجل اخطا ولذا قال وكيف تاخذون الى اخره بار تقدير خلق چکم دې خپل طرف مسلې کوي او روایت معلومه دي فقه ویل ده فقه حنفی کې وای د خذ مہر بسوي لس روپے کم از کم لس او زیات نشتی مالک وای د اشرفې درېما کم از کم او زیات اندازه نشتی شافعي احمد وی ډیر یو کله وی نه پډېرو کې بحث ته نه پټکو کې بحث ته او چې پس خوشاله شو اوس ویل شو زنګ د وطن وېدا غټ مولا دي په فقه کې ماهران دي نو ډېر غټ ماهران دي نو سم ماهران دي نه ماضي پیژنې نه مضارع او نه او نه او د ماهران څه په دغه نه ځوهرانه کم لري اوس راغله شیعان وطن الشیعه چې ګوره عمر فاروق په دې خبر نه پوهدو دی دا او جهل خو یې امامت سره دی دا جواب کوي د دې آیات نه خدای مطلب چې قینطار ولا وردا خو مبالغه مسله ده ومه معنا لا خدا مہر نه دا بکالی تحفتن دي وې منل چې مہر ته د دې مطلب خدا نه دی چې مغالات غره دی غره خو نه لکه ان من خیر نس ایسر مستقطن لقد برکت دا دی چې امر اسانی دوته او ردی ولې ونکړو وی حضرت عمر ترغیب ورکړي خلقو ته چې زکوي د قران معناګانې رده بعد مولده القرشي دي کان میواب الترغیب په تتبع ما القران واستنباط الدقائق یو سره د قران شل زکي دا نه وي تا ته وګوره ته په قران څه پوهیږي تا ته وګوره نه تمیز دکوا خذوتی زکي وفي حال كبير العالم المغلوبيه یو غټ عالم دې ځان کمزور ښکار کړو کمزور خذتا تنشيط للصغير ماشوم مشارکه وحس له ولامثاله في زول کې علم حاصل کې وتحصيل ما يغلبه اللهم غفرا كل الناس فهم من عمر دا باب حزم النفس سلمنا بينه من الله نو کله کله سړي ذهن نه یو مسله پناشي ظاهر خبره یو پناشي نو کې دی نشي یو پناشي وی دي کنه او د امامت نقصان نه رسي کته رسینه ما خنا حضرت علي امام دی وای او شیګان ته وای یو سره تاسو کې د علي نه یو مسله حضرت الجواب کو هغه صاحب دا جواب نشي نه امي وته ته ټیک وو زه خطا شوم وفوق كل ذي علم عليم ده هر عالمنا بل علم داوود وسليمان قران وای اذ يحكمان في العدس ففهمنا سليمان داوود عليه السلام پیغمبر رشو
دا ټول خبري فمن انصفا جعل هذه الواقعه من فضائل عمر لا من مطاعن عمر ولكن لا علاج لداء البغض والعناد ومن الله فما له من هاد سو شي انصاف خيدا د عمر د خوال دی له دا د اعتراض نه دی خو د بغض او د عناد علاج بسوکو کی دا خدای انصاف دی چې یو خدای ته وي ته پوهیږي او زه پوه نه شم مسالې او باسه قران نه مسلې او باسه ته مرو باسه نو زين پوهتن کی چې زمو لایم ته ګورو تاسو په هیڅ په دې پوه شي زمو پوهتن کی جهات مولای کنه او دا په مخ یو طالب خبرو کی نو بس کنځلې او ته یو کاوه ته تاسو پوهیږي زخره ورکشاته ته ګورو ته تاسو پوهیږي تاسو پوه شو حضرت عمر خر نه دی ویلې کنځلې دي کړي ښا ته پوه شوې زه پوه نشې ما ته خطا شوې زه خطا شوم علي څه وایي ته ټیک شوې زه خطا شوم پوه شو خبره باندې د مشران شل دي تکو امام مالک ته پوښتنه ده د سلوي وخت مسعود شپږو جواب ورکړ او باقي پاتې شوې سیب چې سکیل تلاش ولک بس وایي وسبو کې امام مالک وایي چې زه پیره وایم نو په دې کې څه خبره ده څه ګڼه خبره ده نه شپږ میاشتې ما یو دې کوم چې زه څوک چې مال له دې څوک شو عبد الله بن مسعود سوي خلقو د ځان نه مسلې منو باسي ان من العلم ان تقول لما لا تعلم لا اعلم دا علم دې چې ته پوهیږي چې پوهې نه پوهې دا دوه پوهیږي چې پوهیږي منو اجسره پوهیږي نو چې پوهیږي نه پوهه ځان ته پوهیږي او ځان ته بسکه الله پیغمبر ته وایي قل لا اسلكم عليه اجرا وما انا من المتقدمين ځان جواب نه جوړم غواړي چې ما ته الله نه ځان جواب نه جوړم سپوږ شوی نه حضرت عمر دا خبرې کړې د قصيات وایي غټ استاد دی غټ عالم دی خطا شو کنه نو په دې کې څه حدث دی خلاص شو ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم پنکا مالې هغه خدای چې تاسو په لور نکاح کړی بیا وای خدای ته ما نه وای او کوي صفات عام دي خلاص شو اکته عام نه دي نو کوم عقلي په بنیاد وته ما او یاد منکوحي په نوم د وصف ولا تنكحوا منکوحات آبائكم په پښتنو کې وته مور وای په قران کې د پلار خزه وای پوهیږي مور چاته وای مور تا مور چاته وای د مور تا مور چاته وای د پلار مور تا د څه پس کته پورته ځه او د پلار خزه سوی منکوحه ده موږ ته پښتو کې مې رمورم وایو خیر دا ته پکې موږ خو دې ته په عربی کې سوی منکوحه ده اپوخا په خلق واغستې د پلار خزه په خلق باندې کاغستا لو اطلقوا ما نكح آباؤكم ما خلای په نکاح هغه چې منکوحه د پلار تاسو په دې پوښي او اسم د اباو ينتظم الاجداد د نکاح خزه پکې دنه کا د سی پسې خو چې عقد وشي دا ټول پکې دنه کا الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوی بیا و استثناء ک استثناء من اخراج ته وایي نو چې پلار مخکې خزه کړی دا نو ته سره په آینده زمانه کې نکاح څنګه ولای شي اخو مخکې نه ده کله الا ما قد سلف نو تیر شي زمانه کې شانه کنه خو استند کنه دا استثناء څنګه کی اسلام منقطع لكن ما قد سلف او یا وایا دې تسویل شي دې ته ایهام وي مبالغه ولا فيهم غير ان سيوفهم فلول بهن من قراء پدې کې کمه نشي مگر دا کمه چې توري کنداو دي لیکن استثناء چره کې دې شوې د گذشته زمانه د آینده نو ذاتي مستثنا کا لیکن کې دې خورشي دې سوې ما سلف هم تصلا کې دې شي نه دې تسوي مبالغه الا ما قسلف چې کوم مخکې مردي بس اباحت ختم شو اسنا یا منقطع یا متصل شلا او په طریقې د مبالغه باندې انه کان فاحشا کدیو د مشرکان ته په جاهلیت کې اولاد زینا نه وي ها هغه نکام جایز ده تاسو کتابونه کتلی باب نکاح الکافر کتابونه نکاح الکافر هغه نکاحونه او بیشک دا نکاح کان فاحشا دا فاحش دی قبیح دی ومقطع او دشمنی ده نکاح دشمنی سبب د دشمنی دی مقت دشمنی ته وایي عادت دا دی چې سړی کوم خسر نکاح کی او د دې خدي مخکنه خاوندي د سړي په ذهن کې نفرت پیدا کیږي دا سبب د بغض دی
ابن کثیر وی د دې وجنا د پیغمبر خدا د بیان سره نکاح کول بد دی علت پکې راشو اگر چې هغه کوهی دي د پیغمبر مهندې دي وازواج ما کله وای مهندې دي کله وای نکاح مکوا کله وای سبب د مقت دی د دې وجنا الله پاک باندې کړی دي ويؤدي الى مقت ابن اباه بعد زوج من خسر نکاح ولهذا حرمت امهات المؤمنين على الامه لانهن امهات لكونهن پدې پوښوي ازواج النبي صلى الله زوجات النبي صلى الله عليه وسلم هو پدې پوښوي د پیغمبر بیان شوي د زمونږ د پاره مند شو سبب شو د دې د پاره نو دا بلکې سبب د مقت دی وقت كان هذا النكاح يسمى بجهاد نكاح المقت او دي ولت مقت ویل شو مقید مبغوض ورته ویل شو وساء سبيلا او ناکار الارض اکشوا دا حرمت وصول کو په تحریماتو کې کله به حرمت نسبی وی کله به سببی وی نسبی حرمت علیکم امهاتکم سببی ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم سببی د زوی خذا په نکاح نه سببی سببی رضاعت سبب مصاهرت سبب نسب نسب یو شو سبب بل شو سببونه بیا دو قسم شو یو رضاعت شو او بل مصاهرت شو لا تنکحو دا مصاهرت شو د پلار خزه په نکاح مالا دا مصاهرت د زوی خزه په نکاح مالا مصاهرت دوا خويندې په یو مالا مصاهرت وريرا او تور په نکاح مالا مصاهرت او خور په نکاح مالا رضاعت کې خور مور وغیرہ د رضاعت د سبب شو او دا نسب دی حرمت علیکم امهاتکم حرام دی پتا سو باندې مین دي تاسو امور د خپل امور خو مور شو نه کده مور معنا کې اصل نمورم پکې در نشوا د مورم پکې در نشوا ټول جمهور نشو او یا اجماع د امت ته چې مور حرامه ده او د مورم حرامه ده یا په دې حاصله چې اصل ته ویل شي او بیا وی تحریم د زوات نه لري ځکه چې حرمت واخواتها تعلق سی په افعال باندې نو حرمت علیکم امهاتکم نکاح امهاتکم مجامعه امهاتکم تبرع وباسخه وبناتکم مور دمور مور پسې برد چې شو بناتکم لونستاسو نو بنات ته ویل شي یا فروع ته ویل شي لورم پکې دنکا د لورم پکې دنکا د زوی لورم پکې دنکا نس فرع ته ویل شي او یا اجماع د امت ته او امهاتکم ته مجدات کې په کوم اصل کې تویل شي او دغه شنه مراد د بنات هم دغه شان شو ټول پکې دنکا واخواتکم خويندې د خويندې درې قسمه خويندې اعیانی د پلار د مور د سکه خور د پلار فقط خور د مور طرف نه فقط خورو اخیاتی خورو اعیانی خورو علاتی خورو دریشوی وعماتکم تروریان حرامی دی د پلار خورو د پلار بیا درې خويندې دي اعیانی خور د پلار سکه خور ده د پلار فقط نه ده د مور فقط نه ده وعماتکم وخالاتکم او تروریان استاسو التفختوکم سره جبانشت دي سو اماتکم وخالاتکم فرق نشو کوله تروریانی او تروریانی د پلارنا اماتکم تروریان د مورنا خالاتکم او زین پوتن کی خاله ګوره د ماما خصم خاله وای دا پکې نه لګولې د ماما خص حرام نه ده د ترخه حرام نه ده د وراره خص حرام نه ده د خوري خص حرام نه لګولې دا خبره په ځان چته ونه وای وخالاتکم تروریان د مور طرفنا د مور طرف ټول دې قسمه ده خالصه خور ده عین ده د پلار فقط نه ده د مور فقط نه درې پاریو کې وبنات الاخ او ضرور لور ده کم لور ده اعیانی کم لور ده علاتی کم لور ده اخیاتی دا وبنات الاخت خور ده درې قسمه اعیانی علاتی اخیاتی درې دل کشوي په خبره په دا ټول پکې دنکا چې دن نشوي نو بیا په دې بلې بحث ته چې آیا کوم جنې سره او سره بد فعلی او کې دخل سره دا غیلور په صحیح باندې پیدا شو حرام ده کنده نو دلته پکې بلاتکم کې ابن کثیر وایي چې دا هم پکې دن کې دی شي چې شا پکې دن کړي دا ډیر علما په قائل دي او حناف په دې قائل دي نو ته حرمت مصاهره وایوخه او حرمت مصاهره په زنا هم ثابتيږي
وقد استدل جمهور العلماء على تحريم الحقوق من الاسلامي وبناتكم فانها بنت فتطلب بالعلوم كما مذهب حنيفه ومالك واحمد بن حنبل وقد حكم الشافعي في بعض ان على بنت شريف كما لا تدخل الى اخر فميراث کنده دارنګ درکم دام پکې یادوا چې دام پکې دنک بیا داغینه پس وامهاتكم حرام دي تاسو مين دي تاسو التي ارضعنكم في سینې درکړه ده مين دي سببي في سینې درکړه او بیا رضاعت مبارک اختلافات دي ښه یو قول دا چې لفظ سینې ورکینو الا احمد ته نسبت وکړه بل قول دې درې ابو ثور احمد ابن حنبل درې ذری سینې ورکی شافعی پکې پنځه ذری مالک ابو حنیفه لیس جمهور ډیروي کلک وی ډیروي کلک وی ډیروي کلک دا ټول پکې دم نشو مس الرذيل مثل الادمي په وخت مخصوص او ضنیم کالا د ابو حنیفه دو کالا د صاحبینو دام نسب شو او یواز سینه د نکول سینه پیدل نکول غواړي که سینې خلای کې دن نکړو هم کرا پیر او وستو طریقې دن نکړو هم کو په دغه دوه کالو کې او بنا په قول د عائشه باندې یو بالغ سره سینې ورکی نو هم دقه حرمت را ولی لکه څنګه چې نابالغ لور کړی شي اول کې لور کړی شي لیکن عام صحابه او عام تابعین کې خلاف دي وظاهر الآیت فرق د قلیل او کثیر نشته دي خبر د مسلم لا په المسط والمستان دا منسوخ دي چې فکر راځي شافعي سے وایي فینزو او سپینځلي په پینځو اوقاتو کې مور شي نو پس تاګنه لیکن عام علما د قصې نه وایي هغه کې پینځلي ویلي انور پکې مدد رضاعت وکاله دي د نیم کاله دي دا پکې بل چا پکې پینځلس کاله وي چا پکې سلويخ کاله وي عائشہ به پکې بوډای ویل شي او دلته نقل کوي په موطا امام مالک په سنن ابي داود کې يحيى بن سعيد یو سره راغی موسی ته پوښتنه کوي ما د خپل خزه په سینه باندې خلا کې خوده زما خېټه ته پي لاړل ابو موسی ته په ما معلومي کې حرام شو المسعود ته وای انظر ما تبتي برسن په ور کوي ابو موسی نو سفره وی رجال الى رجال لا في حوله ابو موسی وای لا تسالوني عن شيء ما دام هذا الحبر في يزوركم زمان تاسو کې دالو علم تاسو په دې مس کې ناس پی کنه زمان تاسو مکوي څنګه انصافي خبره وها ابو موسی یو صحیح عبد الله بن مسعود بل سوي اذا په غلطي مور کوا انت سوي حرمت را نه تا چا یو حرمت را زمانه تاسو مو کوي دیناسي کنه زمانه تاسو نو کوي ابن عمر را یو صحیح عمر فاروق ته زما وینځوا زبې خواله ورتلم زما خزه ولګي دا غیله سینه ورکړه چې په ما حرام شي دنه شو نو ما ته زما خزه وی خواله مو ورځه بل اسیر که عمر وی وها ورزا رضاعت نور روایتم په دې مقام کې بلا پیش کوا په دې مسله باندې بهر تقدیر او اختلافات خو به خدا پکې دي اوس پکې مور خو حرام شو داغین اخوا نور بسم چل خو واخوات من رضاعت خوین رضاعتنا ابن قیم وی حرمت یوازې په مور پورې ونخته خبره واوخته خور در رضاعت نم حرام شو خور در رضاعت نه حرام شو حرمت یوازې په مور پورې ده خور هم حرام شو نو مطلب حرمت دا سلات شو قران کو دمرو ویلي حدیث بشراشه يحرم من الرضاعت ما يحرم من نسب حرامي رضاعتنا هغه چې حرامي کې د نسب نه واښوي کنه لګون دي تفصیل درته کوم معمول غون کما خذ سینه دی ورو دا د استامور شوخه وای د دې مور بچی ک په خادي زما مو خويندې شوې د څه باندې چې ما چې سینه ودا لاغینې مخ کې چې بچیا په محله د خدا ورستو اوس مې مور شو مخ کې مینه مې چې مور ته مور څنګه نو د مور بچی ک مخ کې نیوي خو ورستنی سپور شوې کنه دا باندې چې دا اوس مور شو مور دا نو د مور بچی خو په حرام دي کنه ټیک شو او دغه سړی چې خاوند پلار شو نو د دغه سړی د بلې خدي بچی پتا حرام دي ښا ځکه دی پلار دی او د پلار بچی شو دا حرام دي د دې خدي د بل خاوند نه کې بچی هغه در باندې حرام دي
کده دی خاون نوی مخکی وی کده دی خاون نورستو وی کده دی خدی د بل خاون نوی نو هم کده دی خدی د خاون د بل سړی نوی نو هم دغه پس رازا او حدیث کې راځي پیغمبر خدا کرا یو ځل لحظه کسو دی راغه او حضرت عائشہ ور په هغه سره ذکر راځي او دا معلومی کې د حفصه تر ده نو هغه ولا سینه ولا خدي ورکړه دی خیر دی دې ته وای د سړی په معنا دا کله غسړې نه دا په براتلو نو دی وجینا سړی پلار شو او د سړی اور تر شو او د سړی هغه د پلار چې دین هغه څه شو هغه نیکه شو او دا هغه زامن وغیرہ شو دا ټول پسې ګوره او فقہ چې وایي یو شعر په فارسی کې وایا از جانب الشیر ده هما خو شول چې سینه ورکړه ټول حرام شو چې سینه ورکړه ټول حرام قضا حرام شو بچی حرام شو خاوند حرام شو زامن حرام شو رونه حرام شو وجانب الشیر خواب چې سینه دله نو څلی زوجان پرو کدا جنې وا خاوند دغه زوم شو کالکو دغه جنې د هغین ګور شولا او بچی چې دی حرام شو باقی د اتفا حرمت نشته دغه یو سره حرام دی او دغه بچی زما خويندونه ټول د خپلوان لري البته زما خزا یا خزا او خاون او بچی بس دا شو عزت شو نو بس دا پکې یادوا چې بیا پکې زده کوي ها دا تفصيلات باندې کې یو مولا سیو او ځان ته فقيه ویلې ها خوشاله خبره یو الک د چا سینه راوړل یو الک د چا خسینه نو د دغه الک په ځمانه د بل الک سره مونږ ډیکا دغه دا کومه خزه چې دا د هغه جنې سینې لري خلک راوړل دا نو د دې خزه ویډیو دا سره اوس نکاح او سینه خو دا بل سره راوړل دا خو نه کنه دا ورو نه دی ما چې تاسو کوم ما دا ورو یو مولا سه مونږ د لخت بلشتاو زم کنه بوینم کنه چې څنګه چلکی اشنغر کې ورته بلا شوراره وګر خلکو ته نکیږي چې راغی جو هڅه ښکته شو نو ناغه جنې بل چا سره واده شوخه خدا مولانو یې په فقہ کې ماهر یم ما څنګه ماهر سې زده کړی دي هیڅ شی زده کړی نه دي فقہ زده کړی بس دغه فقہ زده کړی فقہ بس نو نو دا مسلې زده کوي ښه دا څه بنا چې ما له فقہ راځي او خبر دی نه تفصیل دی نه کړي دا ټول به زده کوي دا ټول محرمات وامهات نسائكم وحرام دي پتاسو مین دي د زنانه استاد موږ ته خواخي وایو کنه جهت حرمت مصاهره ام من نسائكم دخل استاذ وربائبكم خلاص شو مین دي مطلق شوخه مین دي د زنانه مطلقاً حرام دي کدا دي خلی سره مجامعات کړي وي کنه خلی سره نکاح وکړه داغي مور حرام شو که مجامعات شوی کنه مطلق اکثر علماء پدې البته حذیری بل قول منصوب دي لکه څنګه چې پرکټي مبارک وایو وربائبکم اللاتي في حجوركم من نسائكم یو خسر سره وادو کی او د واده نه پس داغه غربایزه حرام ده کو واده نه کړي نو حرمت نشي نو پدې کې نو چاوي پدې ایمان د کوم داوی لیکن لفظ عام دي او دلکی په امهات کې جدات من قبیل ابي والام وان علونا او حرام دي پتا سو ربائب موږ ته پرکټي وایو او ربائب د ربی به جمله ربی معنی پالل شوی عادت دخل کو داده چې سړی یو خزه واده کی داغه لور د سړي کر راځي نو دوپل د لازمان دا چې د پکور کې دی وی خو موږ ته ربائب بیا هم وایو دا یو قسم وإذا وصف الربائب بكونهن في الحدود مخرج مخرج الغالب اکثر دا چې راځي کوړه دا لازمانه چې جینې ما خدای مواده کړو لوري پاد شو د پلار پکور کې پاد شو او زما کرانه هغه حرام ده تبدارې مغول ساتلې دا موږ ته ربائب ویلي دا تغلیبات اکثر چې کومه خزله پکور کې نکال راوړي دا غي لور هم سړي کر راځي نو ځدی وجه ربائب وتویل شي دا قید پکې نشته دي التي في حجور ما استاسو په حجور د حجر جمله نو حجر ستو پختو کې نو ته غيګ وایو غيګ داینه سره چې کومه خزه په نکاح دغه بچم په دې کې شي نشيګا حجور معنا پرورش کوي په حجورو کې یعنی په غيګو کې ذات رساتي او داقه احتفاظ دغه اتفاقي او دلته حضرت علي روایت کوي چې ربيبه حلال ده چې په حجر کې نه فقط اخرج ابو الرزاق ابن ابي حاتم بن صحيح
کان ابنتون خذ وفات شو اداغي بچشته وجدت عليها علي سره ملاو شو يسل له خذ وفات شو لوري پاتتا ما ته وی او پتايت پیدا استا په حاضر کې وای نه یې کا اوسر وکړه مې هدایت اذا په حاضر کې نه و او دنکی په حرمت کې بنات الربيبه د ربيبي هغه لور ینا کما خله چې ما غسته او داغي لور دا حرام شو د دغه لور هم حرام ده او داغي بنات الربيب ما شوم زما سره راغله دي خزه میرا اوسه دا داغي زوی دي داغي ربيب هغه بچي هم حرام دي لونه وغيرها او دا من نسائكم کائنین من نسائكم دا ربایب ثابت دي سنن او صاف الذي دخلتم من چې تاسو داغي سره دخول کړی وي این وعده کړی نه که دخول نو شي بیا حرمت نشته او شافعی زنا په پرد کې حرام ادا خو لیکن حرمت نه راولي احناف وی راولي فإن لم تكن دخلتم منها کتاسو دخول نه کړی د غزنا سره دغه مين دو سره دا ربایب حرام دي خسر د نکاح وکړه وعده نه شوی خدام رشوه یا طلاق شوه ربيبه اخلا فلا جناح علیکم شي ګناه پتا سو باندې وحلال ابنائکم بل حرام دي پتا سو باندې خدای د زنانه او زامن استاد حلال د حلیله جبلا حلیلا حلت نشورو کې کده سپردل نشورو کې لانها تحل مع زوجها في فرش واحد ذکر دا حلول کوي د خپل خاون سره په یو فراش کې یعنی په یو برستن کې سمې دي سپردل ویل شي په یو جامه کې او یا سپردل دي یا حلت دي الذين هذا زامن من اسلابكم استاذ زامن النبي ان متبنا خبر دي کا اگر چې په دې کې ابن همام سبا حس کړی دی فتل قدیر کې وعام خلق دې وای ښا ابن تیمیه رحم الله پکې سبل خبره کړې ده کنه یعنی فرض کا زما یو زوید رضیع داغه رضیع لخرج په ما حرامه ده کنده نغوی دا کی قرآن کو ده امین اسلامکم خیت خو دي لیکن عام علما وی چې کداغه من اسلامکم یو کنه څنګه چې وی خو حلال ابنائکم حرام دي نو حلال ده ابن من الرضاهم حرام ده یو سره زما زوید رضای داغه دور داغه خزر حرام ده کله دي وان تجمعوا بیا او حرام دي پتا سمانه جمع کول د دو خويندو مز کی پنیکا کی په ملکیت کې دو خويند زماره شي خیر دي او چې په مجامعت کې راځي یا پنیکا کې راځي نو غلط خلاصو او په دې وخت کې بیا احادیث مشهوره په ګوره یو سړی دی یو خره پنیکا کې دا او داغه ترور سره په یو دي کې اغستې شي نه ترور پنیکا کې دا ورېره او فردا اغستې شي وای نه حدیث کې راځي او حرام دی پتا سومان دی جمع دا دو خويند هم کې الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکتیر شوی دی پوخا بلا کارونه کېدای شو نو دی وجینا اوس به کې نه دلته غنور خبر چې تاسو ما ویلې چې عام خذ او عما او خذ او خالات دام حرام دي اکثر علماء الحديث مشهود دی مسلم ابن حبان ابو داود ترمذي وتلقى الصدر الاول بالقبول اغلب جمع کړي او الا اسلام القطيعه یا متصله په طریقې د مبالغه الله بخون کې مهربان دی هغه خلاص داغي نفس والمحصنات من النساء او حرام دی پتا سمان دی پاک دامن زنانا یا منکوحه زنانا محصنات چکم دی سوکوی خاوندان مراد کے نصری خاوندان دا خاوند اغا خدی چی منکوحی والمحصنات حسن حفاظت توی احسان حفاظت توی احسان راځي ګوره کله مسلمان ته محسن وي مسلمان دا محسن دا په اسلام خاوند دې محسن دا آزاد دا محسن دا ګوره درې وړه ترجمه کې احسان په خدای کې راځي مسلمانۍ په قران کې په اسلام سره دا اذا احسننا اذا احسننا اسلام راشي و اذا محسن شوا آزاد شولا محسن شولا وعده وکړو محسن شولا اتبع پاک دامنی پا کراغللا محسن الشولا رافی بکوئی چا عاقل الشولا و اذا مهدام پاک بلا کرنم الشولا ندلت مراد محصلاتنا آغا خدی چی منکوحی آغا خدی چی پنکاشوی خدی آغا خدی منکوحی زنان والمحسنات او زوات الازواج زنان آغا خدی چی آغا منکوحی دی الا ما ملکت ایمانکم مگر آغا چی مالکان دی خیلاسون استاسو
نو چې منکوحه شو نو حرام شوله اوس چې منکوحه نو حرام شوله اوس یو ویزم را وستله د دار حرب دار اسلام ته نو دا په حالت کې خاون خوشته کنه الا ما ملکت ایمانکم دا حنا په ایمان دي چې خاون دي الته او خذل تذن ما ملکت ایمانکم دا شوله او د چا په ایمان دي او چې ملک راغی جو خبره خلاص شوله نو یو مسله پکې دا چې ملک راغی مراد نه مزوجات دي او مراد ملک الملک بالسبي خاصه کچ دا څنګه چې خاوند په دې کې موجود دی او تاسو زما ملکیت شی ما په واسطه د چاوینو ما په واسطه ما ته حلال ده نه مالکان دي خلاصونه خاوند دي کوله بل وطن کې دي یو ترجمه د محسنات شولا خاوندان والا او پاک دامن هم پکې ویل شي نو خبرې په نور مقام آزادي پکې ویل شي دلته مراد نه خاوندان والا کتاب الله علیکم لک د الله دی حکم د الله دی فتاسو كتب الله علیکم وأهل لكم ما وراء ذلكم حل استغفار ما سوا د دین د دې سره نکاح کولای شي انفرادا و جماع یوازم کولای شي په جماعت سره کولای شي خلاص شو ان تبتغوا طلب کوي تاسو باموالکم په مالونو خپل باندې دا یو بل بحث شو چې سره نکاح کوي نو ګوره مال به پکې یو حدیثونه د سپکشته شوافی حنابلہ دا سوای یو سړی سره د خسر نکاح کوي تا به قرآن خیمه تا به حدیث خیمه تا به سبق وي نکاح کې دی شوی او مونږ وینا ان تبتغوا باموالکم طلب کوي په اموالو مہر ور کوي او چې حدیث کې راځي نه چوي ما تعالی په نکاح کې به ما مکه القران په برکت ته در قران ته قران نه ذکر در کوم ما خو ورکړي موږ شي وای هغه ان تعلیم به ورکړي محسنین په داس حالت کې تاسو په نکاح کې راوستون احسان عفت پاک دامنې ته وي په نکاح کې راوستون کې تحسین کوي د خپل ځان پاک دامنې کوي غیر مصافحین په داس حالت کې چې بد پیلی پیدا کوون کې نه صفحه په عربی کې ستوي وبوتو سب الماء زنا توي ځکه زانی مقصد سي سوا د وبوتو یول بل مقصد نوي مصافح معنا وبوتو یول کې پرداګه بد پیلی کوون کې نه اول استاد سم ترجمه کړو کنه د مصافحات ترجمه کړو د مصافین مو کنه باری ګړې کوون کې هغه سین نه هغه سواد دی دا سین دی سین سره وبوتو یول مصافحه خذبت فیلی کون کی مصافح معنی سړی بد پیلی کون کی او مصافح په صوت سره برګړه کون کی ته مصافح ویل شي مصافحات هغه ځان لباب دی او دا ځان لباب دی احنا پدې پیش کړو چې نکاح بغیر د مہر نشي کېدی او پات څنګه نور خبري الته به برکتي وایا ٹھیک شو اوس پکې نور خبره فمستمتعتم به منهن کمی زنانا چې تاسو لاغې د فائدہ واخلئ فما استمتعتم فالذي هغه زنانا چې فائدہ واخلئ تاسو به باغې منه له زنانا ونه سوچ از فائدہ والے شرطیه شي یا هغه فاتوهن اجورهن ورکه غیته محروم دغی فریضه مقرر یو بل مسله چیړم یو بل مسله د تمتع مسله ورته د متعی مسله ورته مولانا مودودی پر رسائل مسائل جلد دویم او دریم کی د دویم په اواخرو کې او دریم په اوایلو کې بحث کوي نو سیویل دي نو خبر دي مهم غوندي یاره وی د سنیانو شیعاګانو چې دا جګړه شروع کړې ده چې مختار اواز او ناروا ده کله سنیان ویلي وي چې په حالت د مجبورۍ کې خبره شي وي او د شیعاګانو ویل چې مجبورینو خبره به خلاص و منګه وی چې مولانا مودي وای چې په حالت د مجبورۍ کې تمتع متجایز دی مولانا وای ور متایته جایز کار سیل کتري دی وای نه زیسو کوم مجبور ما خبره اوریدل مولانا نه په یو وخت جایز ګڼم او نه په بل وخت جایز ګڼم زما دا مسلک نه زه خدای په منځ کې د اصلاح خبره کدي د سیویل راځي ٹھیک شو بیا دی مونږ ویلې چې عبد الله ابن عباس ویل شاوي چې عبد الله ابن عباس هیڅ شي نشته مې سړي کتلې په خوب کې ابن کثیر راوړو مطالعه وکړه مظهری راوړو او تاسو وکړه امام مسلم حدیث راوړو نو وګوره مسلم کې راځي حدیث عبد الله بن زبیر مشهور دی
وی یو خلق دی چې خدای په سترګو وړاندې کړیم دی او په زړه وړاندې دی هغه متاجز عبد الله ابن عباس نه په سترګو وړاندې هغه خبرې مکوا انک لجلف جاب ته خدای سخت په جوړېږي دا خدای امام متقین په زمانه کې شو د پیغمبر خدا په زمانه کې څنګه خبرې هغه یې کچې رقم دې کم کړو توکل دا مسلم کې او دې صاحب نه یې شي مسلم کې یې شوی او ابن کثیر خو کتلې نه دي ګورم نو څنګه چې ګورې ته استاد خبره کوي او دې عثمان دا وایي او وਹੀ روان به استاد طویل دي او دې استاد په خبره باندې عمل کوي او دې خدای بل څه خبره مې نو سبوته وایي زما یو شاګردو نمی حسین جانو په سنمو یو ځل او تما سبق ویلو او په سبق کې وته ما ویلو حضرت الشاه مولانا علی کریم الزهری چې یاره دا غي مطلب دانوخ په کلی کې بلا شانه کوله اوس ما ته جواب کوي چې دا فارسی ما ته ویلو تاسو هم کې د اشتاف راشي ورې ځکه یې ګمره منډه کوي چې رو تار ځان تا خبره ولې وکړه ندیده کی وقد استغل بعموم هذه الآية على نكاح المتعة ولا شك أنه كان مشروعا في الإسلام ويعرف في الإسلام كلا غالي نوشلش ولا شك ويعرف غالي نوزوسه ثم نسخ بعد ذلك وقد ذهب إلى الشافعي وطائف من العلماء أنه بيها ثم نسخها ثم بيها ثم نسخها وقال آخرون أنه بيها مرة ثم نسخها ولم ينسي وابن عباس وطائف من الصحابة القول بيها لزد مجبوري بوخي یو مولاو اوس مرده په توري کې الکه په متاجم ضرورت وي نو دا څو کو دا زرم کته وي دا روایت احمد نهم دي کان ابن عباس وكسو وابي كعب وسعيد بن جبير السودي قالوا وما استمتعتوا به منهن الى جنسن فاتوهن وجوهن فريضا كما زايد فائده ولتريتي مخالف ورکه وتا وقال مجاهد نازل شي پنیکا لكن الجمهور على خلافه ابن كثير ورسو 474 صفحه مطالعه کوا او جو بحث کوا کنه ازاي شو کنه وای نشتی نو کله چې خبره کې خو نشتی لیکن چې وایي شته کتابونو کې شته نه بیا بسوي دا پکې تفسیر مظهری دی یو صاحب ماته تفسیر مظهری کې شوی ما تاسو ویلي مطالعه خوشته نه کنه سئل ابن عمر فقال حرام فقال ابن عباس يقطي به فقال لابن عباس يقطي هغه فطور کې فقال هل تنظم بها حضرت عبد الله ابن عباس ته ویلي حضرت عمر په زمانه کې ویل ویلي استمتاز توي ابن عباس يراها الان حلالا ويقرأ في مصاتم وفي حرف يبين الى اجل مسمى وكان يقول رحمه الله عمر متق رحمته ولولا نهى عمر خلقه باتفيلينك ولا او رواشي تحليل عن جماعه من الصحابه رواه النسائي والطحاوي من اسماء الى اخره چورت صفحه دلته ګوره څوک دی جلد دویم دا پکې څوک شو دا پکې تفسیر مظهری او جمله په مطالعه لیکن مصطلح روان دي قال حافظ وافتى بها من التابعين ابن جريج وطاووس وعطاء واصحاب ابن عباس وسيد بن جبير وفقهاء مكه ولهذا قال لوزاعي في مار الحاكم في علوم الحديث خلاص ودا مديني والا په مسلو کې به د حجازونو پنځه خبرې بونه مانی د متعی والا د مکه او اتيام نسائيات بارهن من الديني والا او بیا وست راضي وقد حكيه د پتور کو په واحد معنی د حالت اشتراکی ولعنت باسبار لمال الحازمين طريق الخطابي ما ابن عباس توي استاپتوي خلق ویوړي شعراء وي سوي قد قلت للشيخ لما طال محبسه يا صاح هل لك في فتوى ابن عباس هل لك في رخص الاطراف انسه يكون مسواك حتى يسر الناس صاحبه ابن عباس فتوى مني کنه معنی او د داسې اندازنانو په اطرافو کې شوق شته کنه استاد اوسېدو دی دا واپسې پوري سبحان الله ما پدې پتون کې ما الا کلمات وتم لا يحل الا للمضطر وقال ابن المنذر في تفسيره والبيقي في سننه ان الا لا والله ما ابتدت ولا حضرت ولا الا للمضطر او مخکې راځي ولو مسلمون الوطن عبد الله بن زبير قال مكه وان ناسا اعمل الله یو خلق دې سترګي الله دې کړی زونه دې کړی سترګي یو تور ابن مطاع وړاندې کوي تاریخ کې بصری ابن عباس سترګي دې فنا يا ابن عباس انك لجيل فنجان تو قام قال او صح دې فالامر كان متوقف على الامام المتقين
ان زغل فجر بنفسك فقال ان فعلتها لا ارجمنك باحجار فقال ابو ديول ابن عباس رخصت في حول الاسلام کې لمن استطاع له داسې پسې ګوره 73 او 75 او 77 او دا مطالعه کوا او دا ټول دا څوک دي تفسیر مسری ابن کثیر او جو بیا پس راغوای ضرور المانی مطالعه کوم ما يغم ګوره وأوكي ابن عباس أنه أباح التجراري والعادة بالأسفاري رواه ابن جبير أن قال ابن عباس لقد صار الفتيان قد قلت لما الشيخ لما طال مجلسه يا سؤال هل لك في فتوى ابن عباس هل لك في وسط الأطراف بأن تكون مسواك مثل الناس قال سبحان الله ما بهذا الطيب وما هي إلا كلمته والضم لا تهل للمصطفى بار تقدير ده مبتعي مسألة شدان وقعت تعالى زاد المعاد رواه ابن قیم رحم الله وی کله وی پیغمبر خدا بنده کړی په خیبر کې یو قول شو بل وای بنده کړی په حج کې بل قول شو بل قول دا چې دا د فتح د خیبر نو ورستۍ دا د فتح د مکې دوران نه لري خطا شوی دا خطا شو د حج نه دی بلکې د فتح د مکې څوک وینا دا په اوطاس کې بنده شوی دا شافعی سے وہ یوزل بندوا آزاد شوا بیا بند شوا بیا آزاد شوا دو ذل حرمت دا شافعی سے عام علماء سے سفیان بن عیینہ استاد شاگرد سوال ابن قیم کوئی زما پر زمانی اصل کی حرمت شوی دی په خیبر کې نو دا په کوم ځای کې د فتح د مکه او دا چې په خیبر کې دا غلط فهمی ده یوزل او دا چې ویلي په حج کې دام غلط فهمی ده بیا راځي چې حضرت جابر وای دا حلال او پیغمبر خدا زمانه کې او عمر بند کړی دا بیا څنګه جواب دا دی چې پیغمبر خدا بند کړی وا او مشهور نه وا شهرت ولا چا ور کړی دی عمر فاروق ور کړی دی نو تفصیل دا دی پات شو دا چې مولانا سے وای نه مولانا سے تفصیل کتلې وای او مې کوم دی لیکي تیر رسائل مثلا هغه په دریم کې لیکلي زید نه حلت قائل ایمان په حالت مجبورې کې نه په حالت غیر مجبورې کې دا خو د شیګانو سنیانو خبرې نه کولې دا قسم خبرې خلک کوي تاسو به مو آیا چې بس دای جای دا کړو خپل کې کار کړو وګوره د دوه خو نه نکاح ته جایز وای پسې وایا دا پکې وایا ها تفسیر دې کتلې دی راوړوا دوه خو دې حرامي تفسیر کی دا یو تپوس دې سائل تپوس کړي دې دوه خو دې او پر یو ځای کې شوی دي او ملا یو ځای دا یو خوشاله بل خوشاله یوږي بل وږي وي دغه دوه جن کو سیل بسکو مولانا جواب کوي فجیل کې ناس په ملتان کې تاسو مولانا وای چې دا د مفتیان ته تاسو کا ها زمانه کې تاسو کې زبر جواب درکو دا خبر ته مفتیان اول خو زمانه خلې خزه نکاح نه کوي کنه نو نه دي کوي نو کې څه کار دی او چې کین بیا وګور لاول د اپریشن مسله پکاشي دوشي اکه نکیږي نو دا مومن شي ویل چې بدپیلی کوو او نکاح مکولای شي ویل د حق دی زما خیال دی چې دوله مور کو یو له ور ولی ته یو خفضه نو بل خفضه چې خوشال یو ګرځي بل ګرځي نو دا دواړه په یو کټ کې او د یو سړي سره بینه دوه سړي سنجل وکيږي یو بچي به یو طرف ته بل بچي بل طرف ته ایو سره اجلاس واستقین ایو ته مستقین بل ته بنستقین دا کېږي شي نو یو خاصه مسله واغستن خلکو دې چل دي الګ مولانا مودي وچ مردار خورا حلال په حال د مجبوري خو څه مطلب شي هر وخت یعنی دا د خلکو څخه خبرې دي سره حیرانه کا پکشي چې وران دي دا جو وران دي د مسوایا کنه سره برالې نو خاصه ده په دې مسله کې راشه او دې خبرې کې ځان ناړم یې بار طریقه یو سوې کله بل سوای نه دا خبرې تاسو وکړې خبره مازال پوها کوا ودلستو کتابون دي قتل ولا خلاف الان بين الائمه وعلماء الامصار الا الشيعه في عدم جوازها او نقل دحل چا مالک د کړی دی نو غلطی کړی دی او بیا څوک دواهان پکې نشته دي نکاح په خپل ماتيږي میراث پکې نشته دي دا ټول خبر یاد و ان الله كان عليم حكيم الله خودن کې خوند حکمت دی وما لا يستوي منكم لا چا طاقت دی پتہ کې تولن د مالداري مالدار نه دی او چې مال نشته دي نو ايان کې حب ايان کې حاج نگاهو کې د پاک دامنو ایماندارو سره یا د آزاد ایماندارو سره دلته آزاد وای او ایماندار څه کوله فمما ملکت
پس نکاح دیو کی داغین چی مالکان دی خیلاسو نستاسو فلیکی عبتن کائنتن من پتایاتکم دوی استاسونا المؤمنات چی ایمانداری بیا یو مسئلہ را پیدا شو چی یو سر طاقت دا ازاد ایماندار نلری نو نکاح بقی دوی سر نکا طاقت اون نبقی ساسی روتنا مفهوم امام ابو حنیفه مفهوم نده معتبر چلا ده معتبر نکا طاقت وو دوی سر نکاح کین هم کولشی او که طاقت نون هم کولشی عام علماء طاقت نین کئی بار اکا طاقت نو ون نبقی امام ابو حنیفه مفهوم معتبر نده که طاقت نو دیکلی دا خوی نو که طاقت نو طاقت نو نبقی دا خوی نبقی یوشو او دویم د طول معنا کور کی آزاد خزانه لکه آزاد خزانه موجوده و نو وینځ په نشي غسته پنیکا اسی تصریح کولای شي وینځ نشي غسته دلته د طول معنا شي مالداری یو ترجمه او د طول بل ترجمه صدا کور کی آزاد خزانه دا چا چې طاقت نه پتا څنګه طول یعنی حرې په کور کې نشته دي نو الابا کوي اګه حرې وا نو بیا په وینځ نشي غسته دا یو خبر شو دا اختلاف شو بیا چې اخلي نو وینځه بخري خو ایماندار بخري لکه وینځه غیر مؤمنه و نو نه بېلی وینځه غیر مؤمنه و نه بېلی ته تسوي مفعول وصف مخکې مفعول شرط شو اوس مفعول وصف شو او ابو حنیفه وایي طاقت وو نو هم غستېشي که طاقت نه نو هم غستېشي او یا ټول معنا فکور کې آزاد خزانه او ایماندار چې دا نو دا به اخلي او غیر ایماندار که اخلي مقصد شي خو مکروه کاری وکړو کولای شي او مفوسه معتبر نه دي نو په دې کې بیا غو مسلې شو وجوز الامام ابو حنیفه دا خبر عامه کړه فلکه ما طاب ابن النساء وحلكم ما وراء لكم دي دا ټول کې وو شرط او مفوسه معتبر نه دي نو چې نشو او یا دا قیدونه دي په تاسو چې کراهت ته که چا وکړو کراهت والله اعلم بإيمانكم الله تاسو په ایمان باندې واقف ته با تاسو ثابت دي د بعض نور فان کی فرقهن باذن اهلنا نکاح سره کوي فاذن د اهل باندې د دې سره نکاح کوي د مالکانو په اجازه باندې بلا اذن مالک دا کار نشي کېدی واتوهن ورجعت وجوهن مهرون ذات دي خذوات کوي محسن بالمعروف پروا طریقہ محسنات فلاس حالت کی چې دا محسنی وی یعنی په نکاح کې راوستل شي وی غیر مصافحا فداغه بدفعلی کون کې نیوی ولا متخذات اخدان او نیون کې وی د اخدان د خدن جمع دا خدن دوست وی په تیر شوی تاریخ کې دوه قسمه خزی وی بعد خزی تاسو ما بخی بخاری کې دوستان سلور قسمه نکاحونه یو دا نکاح ولا موږ تاسو چې کو یو سړی لور ته یو سړی خور دا ورته دا لور دی مال په نکاح کا او ورته دا پخینه وسمشته دویمه طریقه دا وا یو سړی وو تکړه د بدن په لحاظ سره نر بو خسته بو بل سړی بخپل ویته وی چې بیواری دی رشي کنه دا کړه به ورشي نو دا سره صورت دی کنه بیا دا په یو طریقه اسلام راغی دا ختمه کړه بل طریقه دا وا چې خلق ولګي دو د یو سړی خپل ورتلو مختلف دا خدي بچي مو شو د چا نه دی د پلان کې نه دی بس هغه په پته پاله کې شو دا غبو دا درې مشو دا اسلام ختم کړه بخاری سلورم یو زنانه و دا په کور باندې بجنډي ولاړې وي اګن خلک ورتلو بچي مو شو د چا نه دی نو هغه بس نه ویلې قایب پیراوستو چاندازي لګی چې د پلان کې سړی او د پلان کې ماشوم بوته د سترګې د مخ د پلان کې د سره برابر دی دا سلورم سلور شوی اسلام چې راغی دا یو پات شو درې ختم شوی بیا لکه مخکې زما بیا لکه مخکې زما مولانا سے دعایی چې د حضرت معاویه د چا سره تعلق سره عبد الله بن زیاد بن ابي چوتو زیاد بن ابي نو د زیاد د مور سره ابو سفیان د جاهلیت په زمانه کې یو تعلق ساتلو بیا زیاد لوشو پیدا شو لوشو مقرر شو خط تقریر کوي ودیغ دې پسې دې په عربو کې سره تر ډېر خيار دي په تاریخ کې عمر زید عاص خيار دي زیاد ابن ابي خيار دي حضرت معاویه خيار دي
عمر زوی د عاص خيار دی رسول خيار دی عمر د عاص دی حضرت معاویه زوی حضرت معاویه مغیره شعبہ او زیاد تقریر وکړ د حضرت عمر ته پیش کړو چې دا حالات دي دا د چا زوی دی دا چا دومره خيار سره ابو سفیان دلته په ګوټ کې ناسې په جلسه کې پلاری ما ته معلوم دی پلاری ما ته معلوم څوک د حسین کله د چا په مخ کې دوه تنو په مخ کې خلاص شو پته خبره وشو حضرت عمر زمانه تیر شو چې تیر شو نو بیا د حضرت عثمان زمانه تیر شو د حضرت علی زمانه تیر شو زیاد د حضرت علی یو افسر دی علی سے وفات شو اوس معاویه سے چې کوم دی اوس مشر دی زیاد هغه ته حاجت دی او دا هغه ته حاجت دی الکه ته خدای غلام نه ته خو پلان کی ته زموږ پلان وشوي ته زموږ رول ثابت شو نکاح وشو کنه مولانا صاحب دا زیاد صاحب په باره کې معاویه سے فیصله غلطه کړی و هغه غلطه څنګه ضرور نه دي څلور قسم نه قانون اسلام چراغ نه قالوا ذل فراش ولا الحجر ویلي اولاد د فراش دی او اهل حجر ورکوا نو تاسو دا خبرې بیا چې په ثابت دي ما په جاوی المصانف کې قتل یو ځل فیصله د چا په مخ کې وکړه په خبره پوښوي چې دا پلان کې د پلان کې سړي رور نه دی ځکه دا د جاهلیت زماني خبرې اعتبار نشته دي چا ورته ویل سیب دلته فیصله یو کې او د ځان د پاره فیصله بل کړی دا وی زموږه فیصله غلط نه دا فیصله ټیک ده هغه مو په خپل خبره کړی لیکن بیا هم څنګه ګولیان دی مولا سي خبره کړی دا تقی عثماني سي به سړی دی مې لوی سړی له خو سنې بلتی کې د شیندات نه مړ رسو ان دا قسم خبرې په هر خبره کې او سوچ چې کین ته معلومات کیږي بار تقدیر دا ټول خبرې پکې د محسنات او د غیر مصافحات پکې ګوره ام متخذ اخدان مصافحات چې پیداګه کوي او اخدان دي ته وي دا مې دوست دی بدفعل نه یم ګوره بدفعل نه یم دغه هم تعلقات دي هغه مې دوستانه ده دا متخذات اخدان زنا په کې منقسم الى سر والا پټ وکړه نو چې پیداګه به کو نه ته مصافحات ویلي او چې پټ وو هغه ته متخذات اخدان ویلي شو لاهور ته خدا سنې طریقه نه لاهور کې التا یو هیرا منجور تویل شي د بد فعل یو خاص اډه اوس په یې باندې پوخانی خبر کو نو باندې وی چې هغه پډا کوي او بعض به اسی ګډاګانی کولې تعلقات می ساتل نوې اخدان ویل شي اخدان دقیقه جبل مرګري فین اتین فاحشن کراتلو غدی په فاحشه باندې پناکار عمل فعليه اسماء المحسنات دی په دې باندې نیم د هغه چې په آزاد خودکم آزاد دی دا آزاد او آزاد په یو دی اغا سل دوری دی نیمه کان 50 دوری شوی اوس دلته بیا دی پاین احسننا کودونی اوکرو نو پاین اتینا اکا وعدی نیکڑی بیا بسن چلی التم دقا 50 دی دا قید دی بیا ولی نو جواب دا دی چالک دا توهم پیدا کی دیش شنکاو کن دلتا با دا حد جات شوی نزدکای ویلی نو که اسلام چا دا احسن ترجمه اسلام کړي چې دا اخذ مسلمان شي او بدفعلی وکړي نو بیا خو د شوا او پایناتینا او چای پاین احسن کمن کوه شو بیا تعامل شو نو پدې نیم دي رجب خو نیمه دې شي نیم مړکا او نیم مړکا خو دې ویلې دورې شو ذالک دا حکم چې نکاح وکړي د یسرا لمن خشل عذابکم سوچ یې کې د تکلیف نه عن التکلیف ته وایي یعنی بدفعلی کنی کان کومان بدفعلی نه کیږي نه عن التکلیف ته سبب تکلیف یو سره یریږي د بدفعلینا نه ودی کړی وان تصبروا که صبر کوئ د نکاح د وینځونه خیر لكم دا تاسو لپاره خدي ولی وینځه پردای ده کنه دا کړه بدن نزی راځي نو څه خبره زما سره تعلق ده کده پلان کې سره تعلق ده التزی او دلتزی ممتحنات تی مبتذلات تی ولاجات خراجات بهر تزی دل نزی کاروبار کوي وان تصبروا خیر لكم الله بخون کې مهربان دی يريد الله غواري الله ليبين لكم تاسو وضاحت کړي مفعول به حذف شو يريد الله واضح کې بیانوي الله پاک اراده لري تحلیل او تحریف سره چې وضاحت درته وکړي يريد الله مفعول شو تحلیل ما حل وتحريم ما حرم ليبين لكم تاسو وضاحت کړي چا د عالم په تاکید لأي بين ذا مفعول به او خیتاستا
سنن الذين من قبلكم عادت مخکنو پیغمبرانو نیکانو ويتوب عليكم قبول توبه وکړي الله علیم او حکیم دی او الله یاد لري چې قبول توبه وکړي او غواړي کسان چې تابع د خواهشاتو دي څوک دي ودا يهود دي نصارا دي او وای چې خور د پلار چې وی کنه حلاله د پتورات کې څوک مجوسیان دي هغه د خويندو خسره د پلار طرف چې وې سره نکام کوي دا سيدور سره نو غواړي کسان چې تابع د خواهشاتو دي ان تميلوا تاسو کاغه شي د حقنا من عظیمه ډیر غټ مایل کېدل او بیا وای الله الهي په دې احکام شرعي او باندې سپکواله راولي پتا سو باندې چې ویل ځنې کار واده د خپل داسي او پیدا شوی د انسان کمزور په دې کې یو آیت باندې ما یو خبره کړو بیا حدیثو په جلد اول کې تیر شو لا خير في النساء ولا صبر عنهن يغلبن كريما ويغلبهن لئيم فأحب أن يكون كريما مغلوبا ولا يحب أن أكون لئيما غالبا خیر په خزو کې نشته او سړی صبرې دې نشي په عزتمن باندې زوروري وي او لئیم په زورور وي دوست کنه ما چې کریم شو مغلوب او دوست نګم چې لئیم شو مغلوب یا ایها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل اوس بل مساله کو ایماندارو مخوره مال خپل کور کې په باطله طریقه باندې اغه محرمات د زنانو سره داغه نخوازګار شو محرمات تعلق سي د مال سره داغه بحث کوي باطل مخکماویل او عقلا دی باطل معنی زائل عبس نو یا عقلا نبی یا شرعا نبی یا عرفا نبی یو شی چې باطل عقلا وی نو هغه تاسو پیژنئ یا نو شی چې نه هغه ته باطل وي عقل وي نشته لکه اجتماع النقيضين انتفاع یو شی په یو وخت موجودم دی معدوم دی نو دا عقلا شرعا غلا زنا دا ټول باطل دي شرعا عرفا خوارق هغه نشته دلته مراد د باطل نه باطل شرعا چې شرعا د هغه جواز نه لکه سود لکه جواری لکه د چا مال کمول د چا نه ظلم سره مال غسل دا ټول بلا استحقاق د چا مال غسل الا ان تكون تجارتا مگر کوي تجارت ان تراض منكم صادر پر راستا سبحان دا څه اسلام قطع شو دا خو باطل نه کنه مگر کوي تجارت ان تراض الا ان تكون التجارت تجارتا ان تراض او په دې کې انتقال د مالو شي په طریقه شرعي نو دا هو تجارت شو لیکن د دې مناسبه میراث هم پکې دنه نه میراث شو هبه شو نو ذکر بشي د خاص او مراد نه هم دام ویل شي او اکثر خو جایز دي ولا تقتلوا انفسكم ظاننا موجدني یو ترجمه ځان خودکشي مکو دام یا یوبل موجنا دا یوبل وجل دا هم ګورای که شو لکه ځان وجل دغه دا ګورای که ستا ورور دی نسبی یا مذهبي قتل دا ګویا که ځان وجل شو اسوګي ګناهونه مکو دا سبب د قتل دی په دې پوښوي سو دشمن وطن ته وایي چې التاسو قتل کی سو کوئی ځان هلاکت تماشوي دام پکې وایا حدیث پیش کړي احمد ابو داود عمر زید عاصف پیغمبر خدا ولي کلمہ په هر کال چې ذات السلاسل ورته ویل شي jihad دغه ذات السلاسل سو غرونه دي یو بل سره پیوس دي سو کوئی نه کفار ځان په ضرورت لري هغه ته ویل شي نو خو مولید لا کار په یخ شپکی یلدرم کولم بوما نو مړ بشما تیمم یو مونږ وګړه مرګ د پاره شرا په سمتا دا ورته یا عمر تاب جنوب یو مونږ کوم ما یا رسول الله احتلمت في ليله بارده شيء البرد فاشفقت وانقسمت ان اغتسلت ان اهلك او الله فرمای لا تصلوا انفسكم فتيممت ثم صليت فذهك رسول الله ولم يقل شيئا وي خندل دام پکې یادوا چې یخنیه توین هم پکې ویلې شي ځان مو وجنه هم پکې الله تاسو باندې مهربان دي او مې په ذالک چې ځان دا کارو کو ځاني وواجو یا پردې مال په حرام طریقو خورو یې خلیفہ میراث په ضرور واغستي عدوانا د حد زیادت او ظلم په طریقه ظلم باندې زرد دن نبی کوته او دا خبره په الله آسان ان تجربو کبائر ما تنهو کزان ساتي د غټو هاګې نشته څنګه بل شي وي عنه د هغه معنا د کول دغینه نکفر عنکم من سیئاتکم نو لری بکو منگا پټ بکو ستاسونا واړو واړو ګناهونه ستاسو
او دن بکتاسو مدخلن دن نکیدل او داس دن نکیدل یا زید دن نکیدو ادخالا کریما مدخل مستر شو دن بکتاس دن نکول کریما عزت مندو اس دا گناہونو کبیرہ و بانے بحث کو ابن کثیرم دیر بحث کرده هر مفسر کرده روح المانی مخی من کبیرہ و سوایو وای چې یو کبیره څه ته وای چې سړی دا کارو کوي پای پر خصوصي عذاب راغلی وي چې دا کار چا وکړو نو قران او حديث وای چې دله بدا سزا ورکو نو دې ته سویل شي دې ته کبیره سوګوي چې پای کې حد راغلی وي سوګوي چې پای کې سخت دمکی راغلی وي سوګوي راغی په حرمت باندې قران حکیم فیصله کړی وي اسوګوي هر یو جرم چې خبر ورکړي چې د دین څخه پروا نه ساتي اسوکه چې حد وی کو وعید دواړه وی اسوکه تحریم دار په کتاب الله سره شی وی دا بحث لدی یو ته خوارج وی یو ته معتزله وی گناهونو کې کبیره او صغیره شته سنیانو کې اکثریت وشته خوارج وی ټول گناهونه کبایر دي ټول کبایر دي کبیره او صغیره پکې نشي یو فرق دا شو دویم د کبیره په کول باندې سکیږي خوارج وی کافر شو معتزله وی نه کافر شو نو مسلمان په دې ایمان کې شو خلاص شو او داغې نه پس بیا بحثونه شروع شوي دي چې کبیره څه ویل شي او رستوایی چې فرق بکو خامخه خود صغیرین اولانه صغیره مکه ولا احکر رجل رفیع دقیقه في السهب في حال الوزي معاجل نه دې کوي سړی تون سړی وړو کې غوندي ګنا په هر سره اگر چې د کمزور سړي لپاره په کې بانشته فكبائر الرجل الصغير صغائر دا غټ شي ورکه ګناه لوی ده وصغائر الرجل الكبير كبائر وړي ګناهونه د لوی شي دا کبائر بعد تقدیرو که غټ ګناهونه نه کوي نو اړه بدرته الله معاف کوي معتزله وسنی معاف کوي چې دا ځان ساتي د کبائر نه پدې به معاف کوي امونږه معاف کوي به په عبادت باندې معاف کوي به په عبادت باندې او خوارج هو ټول کبائر دي او داغه د پاره بیا سنمونه مستشید اجتنبوا السبع الموبقات شریک الله له پیدا کول جادو کول قتل د نفسو خوراک د مال یتیم سود خوراک د جهاد په دوران کې واپس کېدل پاک دامن ایماندار خلک په فعلی نسبت کول شرک الله تعالی سره مور خپل خپل کول قتل النفس ډیر ګناهونه پکې نقل شوی دي او بیا ابن کثیر پکې دا نقل کړی دي په عالمانو تکنزل کولم پکې دا نکا عالمانو تکنزل هم په ګناهونه کبیره او کې دن نک دا پکې نستګوم سو کوئی کبایر دی ته و چې په دې قران کې کم ذکر شوی دا ډیر وګت بحث دی اقوال د ابن عباس وو او بیا روان دي سو کوئی کبایر سبون بیا تابعین او قول پیش کوي او بیا وقد اختلاف علماء اصول فروع کې ویل کی سو کوئی چې پاکي حد په شرع کې سو چې پاکي وعید خاص راغلی وي اسو کو چې نه هغه معصیت چې موجب د حد دی اسو کوئی چې هغه پورې وعید ملحق شوی امام الحرمین هر جرم چې داغه معلومیږي چې د دین څخه پروا نه ساتي بل یو عالم قاضی ابو سعید کبیره هر فعل دی چې قران ویلي دا حرام دی هر ګناه چې داغه پنځه کې حد ویل کې قتل وغیرہ یا فرایض پر خودل سره روان دي کذب شهادت او روایت په حدیثو کې دروغ ویل قسم په غلط خبر قیس بویانی وی کبائر ودی قتل النفس بالحق والزنا واللواط وشرب الخمر والسرقه وغسل المال قصبا والقذف وذات الشامل شهادة الزور اكل الربا روزه رمضان کې بلا عذر روزي ما تول يمين په درو قسم من خلقه الرحيم حقوق الوالدين ترى من الزهد تقوم اليتيم خيانه في الكيل والوزن فطول وزن کې کمه زیاته تقدیم صلات فاتیم باندې او دا تین ورسکول بلا عذر مسلمان په حق او هل درو پیغمبر تفل کنزل صحابه او کرام تکول شهادت بلا عذر رشوت غسل خل سړیو زي ګرځدل او ارشاد شغلي کول زکات په خودل امر المعروف نهي المنکر په خودل سره د قدرتنا قران هيرول پس یادولنا او حیوانات وجل په ور سره او خذ خاون نظام بندي بلا سبب نا امید رحمت الله امر مکر الله او اعتراضات علماء قول وقياف اهل العلم وحمل القران ما ذات كبائر دي ولكن خنزير بلا عذر مردار بلا مجعوره دا ټول پکې د النبي او بیا نقل کوي په دې کې زمو استاد حافظ ابو الله الزهبي کتاب دی او یا کبیری ترخ کړی دی ابن کثیر بهر تقدیر یا حرمت په قتیده کې سره راغلي سوګي پای کې حد راغلي سوګي پای کې وعید راغلي خصوصي سوګ دا وی دا غینه معلومی کې د دین څخه پروا نه ساتي بهر تقدیر دا پکې
ولا تتمنوا ما فضل الله وی پردې مال په باطل مخوره او داول ځای خوري ځکه د سړي تمنا راځي ارمان د مال زماوي داغه نه پس دا کارو ته کی قفال وای تمنا مکوي ارزو مکوي دا هغه شینو چې ورکړي الله پاک باندې پای کې باز تاسو باز نور وادي دا ارمانونو مکوا چې دا پلان کې بنگله زماوي دا موټر زماوي دا غزنانه زماوي دا پلان کې زماوي د دین هم داخلو پیدا کیږي للرجال نصیبون د سرو د پاره برخه ده مم مکتسبو د هغې نه کوم کسب کړی دی من تبعیزیه د بعض دا کسب نه خرج خوکب یا د وجد کسب تعلیلیه وللنساء نصیب دخل د پاره برخه ده مما تسم دا غي کسب کړی د تورات پیش کړي ام سلمہ یا رسول الله سړي غزاګان کې غزا نه کو او دا غي د پاره څنګه پانی میراث الله تعالی ولي کړی یا خذ مطالبه شي jihad کو ثواب شي د نورم پورا یا د میراث واشه تمناګانی مکوي د سرو لپاره برخه ده د وجه کسب د دینه د خلق لپاره حسنه ده نه او سوال کوي د الله د احسان نه بشک الله پاک په هر سمانی واقف ولکل جعلنا موالي اوس دا پکې عصبه شروع کو سببي عصبات سببي یو سره دار حق مراشي او دار اسلام ته مسلمان شي اب بیا بل ځای ته ویناو چې روح زما ورته تاسو کېشتي کمال چې په غلطي سره سکارو شي نو تاوان به تور کې وای او خون به